بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو زده کوونکو څنګه یاست په دې هیله چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ او خپل درسونه هم په منظم شکل سره تعقیب کړئ نو راځو خپل درس پیلو مخکې د دې نه چې نوې موضوع ته راشم یو ځل د تېر موضوع یادونه هم کوم چې زموږ استاد د تېر درس موضوع دایروي ګراف او چې په تېر لوست کې مو ورسره بلدتیا پیدا کړه او موږ تاسو پوښو ومو ویل چې د یو ناڅاپي یا اتفاقي پیښې یو ناڅاپي متحول د ډیټاګانو ښودل د دایرې په مرسته د دایروي ګراف په نامه سره یادیږي او په دایروي ګراف کې هم موږ تاسو ویل چې د ټولو د ډیټاګانو کثرت پر د ټولو ډیټاګانو شمیر سره ضرب د 360 د چې موږ تاسو راخی کثرت د درجې له جن سره خی چې بیا موږ تاسو کولای شو دا هر یو په دایروي ګراف کې وخی نظر هم غزاوی ته چې موږ تاسو په لاس راغلی نو دا هم د ډیټاګانو ارایه کول و د دایري پر شکل باندې یا دایروي ګراف پر شکل باندې اوس راځو موږ تاسو خپل نوې موضوع پیلو چې نوې موضوع مو هم میانه ده او 211 پاڼه ده مخکې د دې نه چې میانه ته راشو چې میانه چې شته وایي زه به تاسو ته یو پوښتنه ووایم د پوښتنې ځواب هم کولی شئ کمنټ کې راته راواستوئ کله تاسو څخه پوښتنه وشي چې د نمرو اوسط مو څو دی له اوسط څخه ګټه اخلئ کله تاسو څخه وپوښتل شي چې تر ټولو ډېر ځله ستاسو د نمرو په اطلاعنامه کې څو دی نو کله تاسو پوښتنه وشي چې تاسو د ښو زده کوونکو په منځ کې یاست که د کمزورو زده کوونکو په منځ کې تاسو دې سوال ته ځواب ورکوئ یعنې څنګه بیا کولی شئ دې ته ځواب ورکوئ نو کولی شئ بیا د دې ځواب کمنټ کې راته راواستوئ نو اوس راځو موږ او تاسو د میانې ته موږ او تاسو وایي چې د کله چې موږ او تاسو ته ډیټاګانې راکړل شوي یو خو موږ او تاسو اوسط ولوسته اوسط مو وویل چې د اعدادو په منځ کې یا د ډیټاګانو په منځ کې هغه منځنی رقم ته موږ او تاسو څه ویلی شو اوسط ویلی شو یو موږ او تاسو ویلی شو میانه چې میانه موږ او تاسو څه ته وایو نو موږ او تاسو وایي چې کله چې ډیټا موږ او تاسو ترتیب کړل له ترتیب وروسته هغه ده چې له هغه نه وروسته د ډیټا شمیر او له هغه نه مخکې د ډیټا له شمیر سره برابر وي بیا موږ او تاسو دې ته څه ویلی شو میانه ویلی شو یا یې میانه بلل کیږي یعنې کله چې موږ او تاسو لومړی قدم کې ډیټا ترتیب کړه بعد د هغې نه چې موږ او تاسو ډیټا ترتیب کړه هغه عدد چې بیا له دې عدد نه چې موږ او تاسو ورته میانه وایي له هغې نه وروسته او د ډیټا شمیر او له هغې نه مخکې د ډیټا له شمیرې سره برابر وي بیا موږ او تاسو دې ته څه ویلی شو میانه ویلی شو او که چیرې د ډیټا شمیر تاق وي نو بیا په دې صورت کې موږ او تاسو وایي چې منځنۍ ډیټا له میانې څخه عبارت دی یعنې کله چې هغه زموږ او ستاسو ډیټا شمیر تاق وي طبعا موږ او تاسو ته 15 ډیټا شمیر ډېر راکړل شوي وي نو هغه منځنۍ رقم ته بیا موږ او تاسو څه ویلی شو میانه ویلی شو خو که چیرې د ډیټا شمیر جفت وي نو بیا میانه د دوه منځنۍ ډیټاګانو له وسط څخه عبارت دی نو اوس موږ او تاسو د دې لپاره چې لا ښه پرې پوه شو راځو یو مثال په نظر کې نیسو او دا مثال حلو موږ او تاسو ته مثال البته مثال دلته په ځینو کتابونو کې لیکل شوی دی چې په ځینو کتابونو کې مثال لیکل شوی دی چې د 15 کورنیو میاشتنی عاید د افغانۍ له مخې په لاندې ډول راکړل شوی خو بیا پر ځینو کتابونو کې لیکل شوی دی یو ټولګي د زده کوونکو وزن په لاندې جدول کې راکړل شوی چې وزن خو طبعا دلته موږ او تاسو ته کوم مقدارونه چې راکړل شوی دي 10,000 اووه زره څلور زره طبعا د زده کوونکو وزن خو دومره اندازه باندې نه دی نو دا لومړی کې چې کومه پوښتنه مې تاسو ته وویله چې د کورنیو عاید په افغانۍ راکړل شوی نو دا پوښتنه بیا صحیح ده نو اوس راځو موږ او تاسو دا هر یو مقدار څه کوو لیکو او د دې ډیټا میانه نه حسابو نو دا ډیټا چې موږ او تاسو ته راکړل شوی کم عددونه دي 10,000 10,000 4,000 او 6,000 او بالاخره هم 3,000 د چې د دې هر کورنۍ عاید د چې موږ تاسو ته ویل شوی دی د دې وای چې لاسته راوړي میانه یې لاسته راوړي نو کله چې موږ تاسو غواړو د دې میانه لاسته راوړو لومړی قدم کې به دا ډیټا په ترتیب او څنګه به ترتیب او له کوچنی عدد نه غټ عدد په ترتیب په کوچنی عدد نه د غټ عدد په لور به دا ترتیب نو دلته ګورو د ټولو نه کوچنی عدد څو دی 3,000 دی ورپسې 4,000 بیا 5,000 نشته دی 6,000 10,000 بیا 10,000 په داسې شکل سره دې ته موږ تاسو ترتیب ورکوو نو لیکو چې 3,000 ورپسې 4,000 او بیا هم 6,000 10,000 او بالاخره 10,000
نو اوس دلته موږ او تاسو د دې ډیټا میانه څنګه لاسته راوړلی شو چې دې کې هغه منځنۍ قیمت څنګه موږ او تاسو محاسبه کولی شو، یا په لاس راوړلی شو، یا کوم عدد د دې په منځ کې قرار لري څنګه لاسته راوړلی شو. موږ او تاسو ویل چې لومړی میانه د پیدا کول دپاره به عددونه ترتیبو، بعد د هغې نه که عددونه هم چې ترتیب کړه ډیټا به شمیرو. که چېرته ډیټا تاق وي نو په هغه صورت کې هغه منځنۍ عدد شی د میانه ده. که جفت شو بیا د دوه عددونو منځنۍ عدد وسط موږ او تاسو لاسته راوړو. خو اوس دلته که چېرته تاسو وګورئ ډیټا وشمیرې یو دوه درې څلور پنځه، نو پنځه ډیټاوې موږ او تاسو لرو. نو پنځه ډیټاوو کې موږ او تاسو باید د دې منځنۍ عدد وګورو. نو طبعا دې طرف ته هم که چېرته دې خوا ته هم موږ او تاسو دوه ډیټاوې یوې خوا کړو، دې طرف ته هم دوه ډیټاوې بلې خوا ته کړو، یعنې مساوي اندازه سره دوه ډیټاوې یو خوا ته او دوه ډیټاوې بل خوا ته، منځنۍ عدد چې موږ او تاسو ته په لاس راځي هغه څو دی؟ شپږ زره دی. نو بیا موږ او تاسو ویلی شو چې میانه دلته د دې عاید د کورنۍ د عاید په منځ کې میانه دلته څومره دی؟ شپږ زره دی. یعنې دې ته بیا موږ او تاسو میانه ویلی شو یا منځنۍ ویلی شو. او بل مثال هم په نظر کې نیولی شو په همداسې ترتیب سره چې بل مثال موږ او تاسو ته راکړل شوی دی، وایي د لاندې ډیټا میانه وټاکئ. هر یو ډیټا زه تاسو ته تختې په سر لیکم او بعد د هغې نه میانه حسابوو. یعنې بیا هم اوس موږ او تاسو راځو د دې عدد میانه څنګه لاسته راوړلی شو. د دې دپاره چې میانه یې موږ او تاسو لاسته راوړو، لومړی موږ او تاسو باید دې عدادو ته ترتیب ورکړو. بیا هم د کوچني عدد نه د غټ عدد په طرف باندې ترتیب ورکړو. لومړی دوه لیکو، ورپسې ګورو د دوو نه وروسته درې شتون لري، درې ورپسې څلور او پنځه نشته دی، ورپسې شپږ لیکو، ورپسې بیا هم نور عددونه نشته دی، نه لیکو او بالاخره بیا لس لیکو. او دلته اوس موږ او تاسو چې کله عددونه ترتیب ورکړه، بعد د هغې نه راځو موږ او تاسو شی کوو دا حسابو ډیټاوې شمیرو څو چې څو ډیټاوې دلته شتون لري. نو موږ او تاسو ګورو چې شپږ ډیټاوې دلته شمیر شتون لري، یو دوه درې څلور پنځه شپږ، شپږ ډیټاوې شتون لري. نو موږ او تاسو ویل چې د دې دپاره چې د دې ډیټاګانو میانه لاسته راوړو، نو که چېرته تاق وي هماغه منځنۍ عدد یا وسطي عدد څه شی ده د دې عددونو په وسط کې چې قرار لري دا میانه د دې عددونو ګڼل کېږي، د دې ډیټاو ګڼل کېږي. خو کله چې بیا عددونه جفت وي، البته د ډیټاو شمیر جفت وي، نو بیا په هغه صورت کې موږ او تاسو چې شی وویل، نو بیا موږ او تاسو وویل چې د دې هغه دوه منځنۍ عددونو وسط یا اوسط په لاس راوړو. نو بیا ویلی شو چې دا د دې دواړو څه شی ده؟ میانه ده. اوس موږ او تاسو دلته دوه عددونه چې منځ کې موجود دي ګورو چې یو دوه او دې طرف ته هم ښي خوا نه هم دوه ډیټاوې دي، بالاخره په منځ کې دا دوه عددونه پاتې کېږي، څلور او شپږ. نو دا دواړه څلور او شپږ اوسط موږ او تاسو لاسته راوړو. د دې اوسط موږ او تاسو په کوم شکل سره لاسته راوړو؟ اوسط مو په داسې شکل سره لاسته راوړو چې دواړه عددونه جمع کول او تقسیم د دوه مو کول. نو دلته هم اوس موږ او تاسو څلور جمع کوو د څو سره؟ د شپږو سره، او تقسیم د څو کوو؟ دوه. نو وایي چې څلور جمع شپږ لس کېږي، او دا تقسیمو د دوه سره چې حاصل یې هم مساوي کېږي د پنځو سره. نو اوس دا عدد چې موږ او تاسو لاسته راوړو پنځه، دا څه شی ده؟ دا د دې میانه ګڼل کېږي، یا دې میانه ځانګړتیا پکې څه شی کوي؟ صد کوي. او دا عدد د پورتنۍ ډیټا څه شی ده؟ یعنې د دې عدد چې موږ او تاسو ته راکړل شوی ده، دا پنځه عدد د دې عددونو میانه ده چې د پنځو څخه وروسته د ډیټا شمیر د پنځه څخه د پورته ډیټا سره څه شی ده؟ برابره ده. یعنې دلته موږ او تاسو چې کوم عدد لاسته راوړو دا پنځه، دا پنځه د دې عددونو بیا میانه ګڼل کېږي. نو دې ته موږ او تاسو اوس څه وایو؟ میانه ویلی شو. یعنې ډېر ساده او اسانه شکل سره چې کله موږ او تاسو ته عددونه راکړل شي چې د دې میانه لاسته راوړي، نو میانه یې په کوم شکل ده چې اول به عددونو ته ترتیب ورکړو، بعد د هغې نه چې عددونو ته هم ترتیب ورکړو. دوه حالته دي، که د ډیټاو شمیر تاقو نو هغه وسطي عدد میانه ده، خو که چېرته د ډیټاو شمیر جفت و په داسې شکل سره لکه دلته چې شپږ عدد دي، نو هغه منځنۍ درېیم او څلورم حد یې زموږ، او که چېرته اته وي بیا به هغلته هم هغه منځنۍ عددونه دوه حسابوي. نو دلته دریم او څلورم عددونه دواړه جمع کړه او تقسیم د دوم کړه، اوسط مو لاسته راوړو چې پنځه شو. نو دې ته بیا موږ او تاسو د دې عددونو څه ویلی شو؟ میانه ویلی شو. یا دا پنځه موږ او تاسو ویلی شو د پنځو څخه وروسته د پنځو څخه پورته ډیټا سره دا څه ده؟ برابر ده د دې میانه. نو دا هم زموږ او ستاسو نننۍ موضوع وه چې ډېر اسانه او ډېر په زړه پورې موضوع وه. نو په ټوله کې موږ او تاسو نننۍ موضوع کې میانه وپېژندله او ومو لوستله. نو په میانه کې مو ویل چې لومړی به عددونه ترتیب
به او بعد د هغې نه که تعقل هغه به چیک او وسطي عدد میانه دی او که چیرته جفت عددونه و نو په هغه صورت کې بیا موږ او تاسو دوه وسطي منځ عددونه جمع کوو او اوسط یې لاسته راوړو. بعد د هغې نه بیا ویلی شو چې دا د دې عددونو میانه ده. نو په همدې سره زموږ او ستاسو نننۍ موضوع هم پای ته رسیږي. پوښتنې ستاسو کورنۍ دنده ده، حلوئ به او ماته به یې کمنټ کې راستوئ. که غواړئ د کتاب پی ډي اف ترلاسه کړئ، د ویډیو ډسکرپشن کې لینک موجود دی، د هغې ځینه یې ترلاسه کولی شئ. راتلونکي درس پورې تاسو ټول په بخون کې خدای سپارم. د الله په امان.